Bismillahirrahmanirrahim.
Hiçbir sene geçerek öyledi. Hatta da sönderek öyledi. Sen anılar, derya, mahmud kişiliği. Bak şeyleri de içeri yıkıver ya buna. Ne kadar yiyor, ne kadar yiyor, ne kadar yiyor. Sonra darbar geçer takar nasıyor, sonra maksa nasıyor. Yukarım kendine seyahat ve kalk bak Şamir Allah'ını. Sana mal taban yapsan da kısmata mal oluyordu, bunun için hadat oluyordu. Bu patişan var sordasınız. Parvazıgari alalım diyeyim. Kum din de patişan bir anas veriyordu sana. Kum tarikayı ve Müslüman'ı Kur'an'la bağlı. Kum adı Mürşidiyel yağlı. Kur'an'la bağlı. Ne de var Müslüman'ı? Müştehidin ol beynana par beyna dostanı zilme sütüt atam zilme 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 kadar aldı. Sütü bu nandar aldı. Bakşan varsa diyordu ki kamil kiri. Tarikayı da atan imamdı. Amda tere de imam Rıza da sarandı. Gene bar fadı da imam adına bar nadı. Ta imam Rıza murid milen ulaşadı. Patronide pançperfat alaya başı. O tasip etmedi, mahtap etmedi. Peki nam ve iltimas arzu mu dağdı? Zaten bir anvar dostanla tapış varsa. Mortabalı dostanı ehsan de ehsan. Liyari tad Mevla Ali Khayyir. Liyari tad Mevla Hüseyin ata Khayyir. Mortabalı da bir çektan de ehsan de. Kur'an diye iman yedre zalan kadidallahu radiyan mersada. Parvar nigar diye iken azı çavata hedayatı. Ne yedan? Kalla kuşatta hidayat yanıpa Mekanat gaz gümrari Man yadlel kalan tecidallahu veliyen mursuda Ve gaba veli nebi Ve gaba pir nebi Ve gaba mürşad nebi Ve gaba rehbar nebi Oma o tavani rehbar da caştana Tepe veli hanı durdavani Tepe veli pir pırdamana Gittir anlardı Ve zaten paraniyeti kademan geliyor جواد ملکی تبریزی دا خمینی صاحب استاد سوچن دے دستان ہمیں خبری طلق سوچ چکے غد چی سپا نکل ہوتے ہم دے کتاب کی نکلی غد ایت چوک کلا قلیاری منزل کلا گواری وہ دا پارا آوال دا مرشد ضرورت تے دا کامل پیر ضرورت تے خود چلنگ کامل ہوئی اکامل پیر سرنگیوی غادت کاملوی تر رب سا ویسلوی رب سا تو دو دمہ قبر مانی رب سا سرنگی ویسلوی پروردگار سا سرنگی ویسلوی تر رب نا شیعہ خستیشی کانے در کریشی بگ زیبا دے شاہ سید بلون تیتی شاہ سید بلونا پیر دے کامل نسا دسر کاملوی نا رب وصل نسا تغا رب سوی سلوی بیاورا بیاورا شاہ سید بلونا پیر دا کامل نسا دسے کامل وی لا رب وصل نسا مدام دیدار کے دیار داخل ہو سا پدے میں لیاری تا شکان دوی دسے
پیل نسا دوستانو خبری بس را پاک و سپا ما کتیا ما کم نه اون دتا سی مردی ده کنن یا دتا سی مردی خبری بس را پاک اون دوستان جواد ملکی تمیزی دکی تکلا پلیار مزال کنی پلیار مزال ده پرا کامل استاد پکار ده ده صرف و نحالی منا ده جملی که زدر و غیام تو چیختن دربار کی ولادی مطم قتل کمانا تکتنا و کلو تلا خیام دکمین چه مثال ده رد صرف و نحالی نمی غار رو خانی مرشید وی چورا پولی چه تحقیق وکر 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 اولیاء ورمان ده آخری بیان و چوکر چه مرشد چاک چاک پر ضرور ده چورا علمی کلوی غد پر ضرور ده لگ علمی کلوی ور پر ضرور ده بیر علمی ور پر کلوی غد پر مرشد ضرور ده ثبت آن پلوی ضرور ده چاک پر ضرور ده شیطان دی ایچ نام نا بلگ علم خبر آنه ده بیر علم خبر آنه ده قد چو آلا چو علمونو نواکب شی به مرشد یاری وارا دی باتو ده دوستانو د موتا د کوټان دی د موتا بیا لگا نن دراو کا سترګې وګړه د بچان وا سترګې وړي ویلای تی تورا دی تورا که څوک چې وی دا خبره د مرد مو کې وچو لري ویلای تی تورا دی ځنه اولیا د ته پښې وی دي څه په اړه وایي څه په اړه انده ته نه کار دی دا وځو مو باندې ټول او د احسان دی دا ونیو په نن ورځ د بچان ورته ته د بل باندې په سیمه د ستانو بیان باندې څه بیان دی ویلای تی تورا دی سره بچان ورته غوړي مولانا ویلای تی تورا د خپل د ستانو او مثل مولانا سره دی حالات سره شوی کلام ولې بیا غنا پات ته بلیا کو را دې دوستانو ته بیا بادشاہ شمدا څنګه ولې دې د میا پات زمون باندې یا دي لا پورې کی خان دا ته ولې اچولې دې دې ته نه کوم یو نه رو شام دور رخصت ہے تو خپل کا یو سچے دے خپل نہ بات نہیں نہ پورے جا آغا دان نہ بادشاہ وا تو نہ مسیو نہ تا ہدایت کھلو کا نہ کھلو دتا دس ملے گی کہ نہ ملے گی دتا چا دربار دے چھوٹے بچے نے اتنا سے کرا وا دس ملے گی نہ نہ پورے آغا تو بادشاہ وا تو دس کا پتا چلو رہے یہ بلند اور صلوات محمد علیہ وسلم دته پیر ته دا رب سره سړي مو تا وتا دوستانو بچا روانه جنات او جهنم ته هم دته دې کړل څنګه یو خیال لږ ما ته سوچ کو دوستانو ما په غاړم کوم ته په نکم جنات څنګه مو ته توخه یې ته هله می څنګه مو ته توخه لکه څنګه د حسین وروک شه دوت د لسم شپې باندې حضرت خور ته دا لسنه وترل کوم دوستان خرو روان شه کوم کړه د حسین په موته راغله کوم خرو روان دي زه شو او که کله چا مینه وی تا شیک شي ته نه جنون سم نه دی دی د په مات کړي سار باندې وایي ا شکی آسان کان نه دی ګوار وکړه یا د مې سره شیک نه کړان کیږي کله خرو وجوده زیر شهر افره و بدانی که لحظه شه کلا ده حسین خیمو طرف تر روان شه گه ورطه جنات ورطه که کلا مولا حسین تر آغله مرنه و راری و قریب است کلا خرم استقبال در رسول بزرگوار وشه نو دوستان و مدی غارم که مولا حسین ورطه ایوه جمله ورطه از رفور
ولی نام دے سرگ ترنی دی سرگ دے ترنی دی واجا سر تب خوشحال میں کم تمتا وانی ما شہادات وشتی حضرت خوب کر دوار دور کتی کسام تو خدای دے مولا کل تبر جاریا تابت تلاش بوز کل رسم آجا امدی شان سر دوستانو بدشان میر انوار سے تاسے تا جانات و جہنم و خیال کمی طریقے سے و خیال تا جانات و چھتا دے جہنم چھتا دے خلا دے چوی وشپا مکر بلا باندے گزرا جانات خیئی کندر تا چھتا دے دوستانو یواشپا مکر بلا باندے گزرا شو ما پس ترگو رسرگان دا جانات داری شو کربلا مرتبا و گورا انوارا دا گمبات کا بیل عرش منورا کربلا تک از عرش وی مرکیا دے پا کفروت خومی جس سے بچانوار سے دی سکیانات پر نشتا نکنی گا کربلا دے تا جیرے چو دی جنات گتے گا حسین سامی نوکو دا حسین وڑو کے نور سامی نوکو موت تاوت ہے دوستانو اغلیار سے دی مینے مینے سا دوستانو زیدتا لگ سکر وکم ار ٹائم کا ممکن بھی موت آوت ہے جنات و جہنم خیال ہے پروردگار عالم کا قرآن کی ہے پد قرونی از کور کو خالق دی ہے پروردگار دی ہے تاسے دمان ذکر وکو زبد تاسے ذکر وکم پروردگار عالم یہی تاسے انسان تخبل قوات صدمہ ذکر وکا زب اخبال قوات سے دستا ذکر وکم انسان محدود قوات دے پروردگار عالم اللہ محدود قوات دے کہ انسان محدود قوات سے اخبال ذکر وکی پروردگار مخلاش پہنچ رہا پترو رہے یہ اچھ مجھنے تچھی کربلا وقت تچھی ندمہ سجاد از ویا کل پوراش ہو ما دورور حسین کان اختین نہیں کرے گا دوستان مختصر ذکر بل تداوا کام چکل اخر وہ کا جاوی تیار شے ہم گور ور تو ہم چکل دا خرابی مخ کا جاوی ود دی نے مگر وان دوستان خو می نہیں سر تا ذکر کام زتن جملے نہ کام تے تا تیر نہ آزاد شے اے چکل اخر وہ کا جاوی تیار شے مولا زین العابدین فارو ساجین نکلا نندرا ہو کا دوستان ود وی میاں کا جاو کے شے چوک دوستان ریواد میڈنی غیرتی لولو پیوا شریکت الحسین دے دا حسین شریک اکول دے غاگو کا مولا سیدی سجا تدر من اترور ام چشوا مجال ام چشوا و تا یہ خرفی تر و تر یہ مستارو دور بلن دویا و تا یہ تلوری بی بلن رتبت خلیل کل مولا سید سجاد خرابی تا ناوات نندرائی وکا اندر میڑا دی غیرت اللور دواری بی بی زیرات تا تواب کری اچھاک شک دوستانو پورا کتیارا وانا شوالا حسائی وڑی چھوڑا دربار تزر ولا دیدی دربار تزر ولا پر پلا
Oh,